अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद ده چې تاسو بخیر او ډیر فرندز نن دی ویډیو کې موږ ډیر زیات امپورټنت ټاپک ډیسکس کوو د انلاین ارننګ د پاره چې انلاین ارننګ څنګه کې که تاسو مخکې زما چینل چیک کړئ نو په زما په چینل کې تاسو کتلی شئ دی خو چې دلته زه زیاتر ویډیو انفارمیټیو او انلاین ارننګ د پاره ورکوم تاسو دلته سرچ کړئ پښتو ارننګ ټیپس پښتو ارننګ ټیپس چې تاسو کله سرچ کړئ تاسو ته به دا راشي که فرض که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز چینل سبسکرایب او بیل آیکن پسې ضرور آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ چې ټول نه مخکې تاسو ته ویډیو ملاویږي په دې کې تاسو کتلی شئ هاو ټو ریکور ډیلیټډ فوټوز دی پاکستانی ارننګ ایپ دی په دې کې بلاګر ویب سایټ دی نور 100% ریل ارننګ ایپ دی فیسبوک پاسورډ تاسو کتلی شئ دې کې ډېر زیات ویډیوز ما د انلاین ارننګ او انفارمیټیو ویډیو اپلوډ کړي دي نو پلیز زما چینل ورسره سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن ضرور دباو کړئ ښه دوستانو موږ ځو اوس خپل کم چې اپلیکیشن دی هغه طرف ته ځو چې په هغه اپلیکیشن باندې ارننګ څنګه کیږي نو ټول فرسټ اف آل به تاسو به دې سټوډنټ ان ارن پی کې په دې باندې موږ کلیک کوو د دې لینک په زه په ډسکرپشن باکس کې ورکوم د هغه ځای نه تاسو ایزیلی دا ډاونلوډ کولی شئ دوستانو اوس دا چیک کوو موږ دلته ګورئ دلته چې څنګه دا تاسو ایپ ډاونلوډ کړئ نو دلته به تاسو فرسټ اف آل به تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ اکاونټ به جوړ کړئ دلته زما بیلنس به ماته شو کړي زما څه بیلنس دی تاسو دلته کتلی شئ چې زما چې کم بیلنس دی ښه دوستانو اوس د دې اپلیکیشن یوز به څنګه کوو چې دې کې موږ ته کم ارننګ کیږي کم انلاین ارننګ موږ ته کیږي او هغه بیا موږ د دې نه ویډرا کوو لکه تاسو اوس دې خو وکتل زما سره 5.6 روپۍ فی الحال زما سره به دې اپلیکیشن کې موجود دي نو فرسټ اف آل به زه په کلیک کوم ډیلی ریوارډ په ډیلی ریوارډ باندې چې زه کلیک کوم دا به دلته ایډ راشي چې ایډ به موږ کلوز کړو دلته ماته وایي سوري یو هیو الریډي کلیکټډ یور بونس پلیز ټرای اگین ټومارو زما چې کوم بونس دی کوم ریوارډ دی هغه ما الریډي اخیستی دی نو ماته ته پرمیشن نشته ماته وایي چې سبا به ته دوباره ډیلی ریوارډ اخیستی شي بیا د دې نه بعد دی ریوارډ ویډیو په دې باندې به موږ کلیک کړو نو دا به خپل یو 10 سیکنډ چې کوم دی هغه به دا خو دغه کې بیا به ایډ شو کې چې ایډ کله شو کې ایډ به موږ کمپلیټ واچ کو ایډ به موږ کمپلیټ واچ کو د هغې پورې زه ویډیو سټاپ کوم او بیا د هغې نه بعد ملاویږو ښه دوستانو نو ایډ موږ فل واچ کو ایډ به کلوز کو چې ایډ موږ کلوز کو نو دلته زما سره 5.3 او زما سره 5.6 شوې 5.9 شوې سوري 5.9 د زما بیلنس شو ښه بیا په دې کې مور ایرن چې کم دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته تاسو ته نور آپشن درکوي چې یاره سپین دی اینډ ایرن دی کلیک ایرن دی ویزټ ان ایرن دی ویب سایټ ایرن دی کم ځای کې تاسو بیا غواړئ کویز دی گیم جسټ لایک گیمینګ که تاسو سپین کول غواړئ په هغې باندې تاسو هم ارننګ کولی شئ خو مین مقصد چې زموږ کم دی نو هغه د ویډرا ځکه چې زیات اپلیکیشن داسې چې هغه او تاسو یوز کوئ تاسو ته ارننګ په ډیشبورډ کې وښایي خو د هغې نه تاسو ویډرا نشئ کولی نو په دې کې مین مدعا چې کوم ده هغه زموږ دی ویډرا موږ به راشو په ویډرا باندې به کلیک کوو چې کله په ویډرا کلیک کوو په جیس کیش یا ایزي پیسه چې کوم اکاونټ تاسو سره اویلیبل وي په هغې به تاسو کلیک کوئ اکاونټ نیم جیس کیش نمبر او دلته به ویډرا ورکوئ خو دلته تاسو څه لیکلي آل پیمنټ ویل بي سینډ ایټ د ایوری سنډے کم پیمنټ چې تاسو ویډرا وکړئ هغه به تاسو ته هر اتوار په ورځ باندې میلاویږي بیا دویم لیکلی دی چې یو ویل ریسیو پیمنټ ان 12 to 24 هاور تاسو خپل پیمنټ په 12 غنټو نه والا تر د 24 غنټو پورې ریسیو کولی شئ مطلب په دې کې منیمم ویډرا اماونټ نیډ روپیز چې کوم دی دا 30 دی مطلب 30 روپۍ چې ستاسو اکاونټ رالی نو هغې نه تاسو خپل ویډرا کولی شئ مطلب دلته ستاسو په دې ډیشبورډ کې ستاسو سره تقریبا خپل 30 روپۍ رالی 30 روپۍ دلته ستاسو ته جمع شوي نو تاسو ایزیلی ویډرا کولی شئ د دې نه نو دوستانو ډېر آسان اپلیکیشن دی خاص تر سټوډنټس او کوم چې زموږ بېروزګار وروڼه دي نو هغه دا اپلیکیشن ډېر یوز کولی شي او د دې نه خپل اماونټ جمع کولی شي بلکې 2000 روپۍ پر ډے هم د دې نه ایستلی شي دوستانو که تاسو ته فرض که چېرته په پیمنټ کې مسله یا په بل څه کې مسله نو د تاسو په فیسبوک او خپل جیمیل چې کوم دی په هغې ورسره هم کنټیکټ کولی شئ ښه دوستانو تاسو ته څنګه ولګېده دا ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلی پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ نور د انلاین ارننګ او انلاین انفارمیټیو ویډیو دپاره تھینک یو سو مچ فار واچنګ الله حافظ